ونو کې چې کومه افسوسناک واقعه راغلی وه نو سرکاري بیان داری چې په دې کې یو کس وفات شوی دی او 15 کسان پکې زخمیان شوي وو. خو بیا که موږ عام د سوشل میډیا اکاونټونه ګورو نو هغې د دې تعداد ډېر زیات کوي چې کومه کسانو دغه درنه کړې وه، د امن پاسونه کړې وه. دغه 45 کسانو یو کمیټه جوړه کړه او نن هغو د حکومت وقت سره ملاقات وکړو او هغه ته خپل یو 14 مطالبات کېښوستل. خو په دې باندې عمل وشي نو موږ به خپله درنه ختمه کړو. په دغه مطالباتو کې د ټولن اولنۍ مطالبه دا وه چې کوم عدم استحکام په نوم باندې کوم اپریشن شروع کیږي نو دغه موږ مخالفت کوو، د دغه موږ منظوري نه ورکوو. دوه مطالبه ته دا کېښوستله چې کوم اپریشن یا کومې کاروایانې کیږي دا د سی ټی ډي کوي، په دې کې د آرمی ملوث کیږي نه. دریو مطالباتو ته کېښوستله چې غلام خان بارډر د موږ ته کولاو شي. څلورمه مطالبه دا وه چې کوم مدنیات زموږ په علاقه کې دي د دې اختیار د عوامو ته ملاو شي، موږ ته دې ملاو شي، په دې کې د نور څوک عیسی نه اخلي. څلورمه مطالبه ورته دا کېښوستله. پنځمه مطالبه چې کوم کسان لافته دي دا د عدالتونو ته پیښ شي او عدالت دې په دې باندې فیصله وکړي. شپږمه مطالبه دا وه چې ګډ طالب او د بیټ طالب ته کوم مراکز دي دا دې بند کړی شي. اوه مطالبه دا وه چې برماشي او د جمعه خان روډ ته کوم د 15 جولای نه بند شوی دی دغه دې کولاو شي. اتمه مطالبه دا وه چې پلوستر وسایل ملاو شي او دغه په خپل علاقو کې گشتونه شروع کړي. نهمه مطالبه دا وه چې مدرسې، کورونه، جمعتونه په دې چاپې نه والی کیږي. څومره مطالبه دا وه چې څومره هم پولیس زخمیان شي نو هغوی علاج په سیمچ کې کیږي. یولسمه مطالبه دا وه چې طالبانو گشتونه دي په علاقه کې بند شي. دولسمه مطالبه دا وه چې په 15 او 19 جولای باندې چې کوم واقعات وشلو د دغو د جوډیشل انکوایري وشي. او دیارلسمه مطالبه دا وه چې انټرنیټ بند په بنو کې دغه دې کولاو شي. څوارلسمه مطالبه دا وه چې پولیسو له دې اختیار وکړل شي چې دا د طالبانو خلاف کاروایی وکړي. او 15 مطالبه دا وه چې څومره هم د جرګې د 45 ممبران دي دا د ټارګټ کیږي نو په دې باندې څوک پرشر نه شي، په دې دباو نه لیږي. شپاړسمه مطالبه دا وه عام کم جرایم دي په دې کې کم کسان ملوث دي دغه د سفارش نه کیږي او دغه ته سزا ملاو شي. دا شپاړسمه مطالبات جرګې والا حکومت ته کېښوستل که په چېرې په دې باندې عمل وشي نو موږ به خپله درنه ختمه کړو. او واقعي چې دا مطالبات جایز دي، دا داسې مطالبات نه دي چېرې د حل کېدو ته کوشش نه کیږي.